da manam chi da diru khalku batrun sara na lagi o diru khalku bar tra zaman sara na lagi padi gura bala khabar shibiri pukhtana matal kai wailas chi mat shi nugari lagi bal matal pukhtana kai wai ubo pardang nabiyali او بل متل پختانه کوي وي بد تر بربدي په بد ځای کې پکار شي دا د کاکا چې د کاکا زوی دی دا ستا بلډ ګروپ یو دی د وینې ګروپ ستاسو یو دی د زه دا به هم در سره زه ومنم چې ته ښه کېږي نو دی به خفه کېږي چې ته خرابېږي نو دی به خوشحالېږي دا به ومنم دته خو چې کله در باندې چې الله سوچت کا او تا سره زیاتې کوي یا ستا د بیزتای کوشش کوي نو دی به رالړزېږي دی به ټوپک هم راخلي دی به ډز هم کوي دی به شهادت هم کوي دی به دې تحصیل کې مخامخ ولاړي دی به دا نه وایي چې پلان کې خبر شه او داسې جلو شه او یاره راشه پټ شه بل سړی چې دی که نه که تا له ډوډۍ راړي نو هم پټه بېزړي وایي چې څوک مې ونه ویني که هسپتال ته یا تاڼي ته له ډوډۍ راړي که نه نو مینه به یې در سره خو ستا د دشمن نه به یریږي چې یاره اتنه چې یې خبر شي چې دی ورسره هم دی خو د کاکا د ویې نه نه دی وایي خبر دې شي وایي زه ورسره یم ویرا دې شي څه دې وکړي چې څوک څه کوي وایي زه یم دی دی هغه ته وایي ته غم مه کوه زه ولاړ یم وایي داسې نه کېته ډبوي دا برته د کاکا زیې ډبوي نه ته بل څوک نه شي ډبولی او په ډېرو وړو وړو خبرو ته یې خوشحالېږي کوشش وکوي چې خپلو کاکا زامنو سره خپلو کاکاګانو سره په وړو وړو خبرو دي کې دوه دي کې هېڅ شی نشته دی که ته کور ته راځې او ستا بوډا تره دی که نه او تا یو کیلو انګور راواغستل په درې سوه یو کیلو او په لاره تېرېږي او لږ ور دننه شپې چې کاکا جي په لاره تلم ځان له مې راغستل یو کیلو مې تاسو له دا کاکا له وینځی دا ولا ښه دي بس ته به دغه درې سوه روپۍ دی هغه داسې وکړه چې ودې ګټو دا غاغه زیوم خوشاله شو دا غاغه تندار مستا خوشاله شو او دا غاغه خپل خپل وانو په دوره خبره خوشاله شو په درې سلور پنځه سو روپۍ باندې خوشاله شو که کور دې څه پاخه کړل الوا دې پاخه کړه د ګوړې الوا دې پاخه کړه پلیټ کې وټوې کاکا جی له ورکې بوډا دې وایې اوبه خوري نو دې سره مینې اختر پر دغه سي علم خامخ خپلو او کاکاګانو ته پوسو کی کاکا مثال د پلار دې د ما ترونو دواړه مړ دي پلار مې مړ دې الله دې د خارو سره وبخي دا غي دې رخ کولی روري وا او مونږ هم دا پنځرونه یو دا مونږ پلټي دي دا مونږ کور دې مونږ پنځرونه یو پنځو ور ودونه کړی دي د ټولو بچی دي مونږ خرص خوراک ګټه تاوان ډار سړي ځان ځان للی خو دې کور ورو بیا ودی ورو بیا ودی دروي سلیری شکسان مون په دغه کوتم بودن نه پاتې کیو اوس چې ترالی ما تا ته وی کنه ما ډوډۍ تاسو یې مونږ خوړه نو که تاسو یې چې مونږ نه خوړلې کنه نو ما تاسو ته پخ کړی نو خو مونږ پنځه کور وو او یو پلیټ سالنه پخ کړی یو پلیټ چا بینډۍ پخ کړی چا بریجی پخ کړی وی چا کره بچرګ او چا مټر وغه مې یو پلیټ ډل راغستې وو یو یو وړه رول ګورون نه راغستې وو تا خبره باندې ودی کډیر برکت دی دی کډیر برکت دی تو کوشش پکار دی باقی رښتیا